یو معمول سیاستوال چې په شهرت پسې نه ګرځي او ځان ساعت تیر او ټوکمارم نه بولي. له همدې کبله زه د هغې سره یم. آیا تاسو به هم ورسره مل شئ او کنه؟ خو د هغه تر څنګ د میرمن هلري کلنتن موجودیت نوې انرژي رامنځته کړې. د ښاغلي تیم کین ټاکنې ته د یوې خوندي او طبیعي انتخاب په سترګه کتل کیږي. تیم کین تیر دویش کلونه د سیاست په ډګر کې تیر کړي او خپله دا اوږده لاره یې په ښاروالۍ کې د مشورتي شورا له ټیټې کچې پیل کړې او ځان یې د ورجینیا د ایالت د والي او سناتور تر لوړو دندو رسولی. ښاغلی کین چې د امریکا په لویدیځې سیمې اړه لري د مزوري په پوهنتون او تر هغې وروسته په هارورد پوهنتون کې خپلې لوړې زده کړې بشپړې کړي دي. هغه یو کاتولیک دی. تیم کین یو کال پوهنتون ته نه لاړ او په هندوراس کې د یوه مسیحي تبلیغي په توګه کار وکړ چې هسپانوۍ ژبه یې هم همالته زده کړه. ښاغلی کین وایي هغه بېوزلي چې د مرکزي امریکا په هیوادونو کې ولیدله دی خدمتي کار ته وهڅاوه. په همدې ترڅ کې هغه د خپل ژوند د راتلونکي ملګري او اوسنۍ میرمنې سره هم آشنا شو. دا زموږ د هیواد لپاره ستونزمن وختونه دي، خو موږ کلک او غښتلي خلک یو، او دا هغه څه دي چې ما د خپلو خلکو نه زده کړي دي. بدې ورځې به تیرې شي، خو غښتلي خلک تل پاتې وي. ښاغلی کین وایي د هغه دپاره له کړاو نه ډک وخت هغه و چې دی د ورجینیا د ایالت والی و، او د دې ایالت په ورجینیا تک نومي پوهنتون کې د یوه محصل په لاس زیات شمېر نور ځوانان ووژل شول. ښاغلی کین تر هغې وروسته د ایالت په کچه د رواني روغتیا اصلاحاتو ته زیات پام واړوه. د ډیموکراتانو د ملي کمیټې د مشر په توګه په 2008 کې د هغه نوم د باراک اوباما دپاره د مرستیالانو په احتمالي لیست کې هم شامل شو. اوس د میرمن هلري کلنتن د مرستیال په توګه د ښاغلي تیم کین ټاکل کېدن هم وستایل شول او هم یې په اړه شک او تردید ښودل شوی. زما د ده دریز خوښ دی او زه فکر کوم چې دی به په ټاکنو کې د ډیموکراټانو د بری چانس لوړ کړي. زه په میرمن هلري باندې زیات اعتبار نه لرم، نو هر هغه څه چې د ګوند څخه وایي نه یې اورم. دا سناتور زیار باسي څو د نومبر تر میاشتې پورې د میرمن کلنتن په اړه د ځینو خلکو د منفي نظر په بدلولو هغه د لومړنۍ جمهور رئیسې په توګه سپینې ماڼۍ ته ورسوي. ښایسته سادتلامې د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.